Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Welcome to our new lecture of cost accounting. In previous lecture, we have discussed about classification of cost. The cost, the classification, the cost, the اقسام مبارکه مونږه په خواني lecture کې خبره کړې ولا نو په دې lecture کې مونږه نور concept دی د cost accounting یا cost چې مونږه معلومو نو هغه کې مونږ سره مختلف نور شیان دي چې هغه مونږه باید وپېژنو صحیح کې اول مونږ سره اوور هیډز یا فیکټری اوور هیډ هم ورته ویلی شي اف او ایچ څه مطلب دی اف او ایچ مین فیکټری اوور هیډ مونږ ورته ویلی شو فیکټری اوور هیډ دا مونږ سره یو قسم کاست دا مونږ سره چې مجموعه د څو شیانو نه مونږ سره جوړ شوی ده فیکټری اوور هیډ مونږ ورته ویلی شو نو دا یو قسم مصرف دی یو قسم کاست ده چې هغه مونږ ته تشریف کولی شو تعریف کولی شو چې all indirect material cost indirect labor cost and indirect expenses فیکټری اوورهیډ کې موږ سره درې مهم شیان دي indirect material cost indirect labor cost او indirect expenses دا باید تاسو په دې باندې پوه شئ فیکټری اوورهیډ باندې باید پوه شئ چې فیکټری اوورهیډ ریټ فیکټری اوورهیډ خپل څه شی دا سره کم کیلکولیټ کیږي نو کله چې موږ ته indirect material cost را کړی وي indirect labor cost را کړی وي او indirect expenses موږ سره موجود وي indirect material موږ وویلې چې هغه مواد چې هغه تولید جوړولو کې موږ مصرفو پروسې دوران کې موږ مصرفو او هغه تولید سره موږ نه خرڅو صرف په تولید جوړولو کې مصرفي هغه ته indirect material cost وایي لکه فور ایگزامپل موږ وویلې چې رنګ ته موږ جلا ورکو نو یا ال پی موږ استفاده کوو یا موږ د نه علاوه نور داسې مواد استفاده کوو چې هغه موږ خرڅوو نه هغه صرف مواد یو تولید جوړولو کې موږ د پروسې کې مصرفیږي هغه ته انډایرکټ مټیریل وایي نو په دې باندې څونه مصرف سره چې هغه انډایرکټ مټیریل کاست ده بل موږ انډایرکټ لیبر کاست انډایرکټ لیبر کاست موږ وایي چې هغه کارمندان چې موږ پیسې ورکوو چې هغه موقتي موږ استفاده کوو چې یا موږ سره موجود وي چې هغه پروسه کې اپریشن کې موږ سره پروډکشن اپریشن کې موږ سره مستقیم شامل نه وي لکه یو مستری موږ راولو یا یو برقي موږ راولو چې هغه موږ برق خراب وي هغه جوړ کړي یا سپروایزر ماش هم موږ ورته ایڈمنسټریشن چې کوم پیسې دي چې هغه تولید سره مستقیم شامل نه دي هغه ټول موږ انډایرکټ لیبر کاست ته وایي هغه څونه پیسې ورکوو انډایرکټ ایکسپنسز موږ سره د مصارفات هغه مصارفات چې هغه مستقیم رابطه نه لري تولید جوړولو کې هغه موږ پرداخت کوو نو هغه ته انډایرکټ ایکسپنسز نو دا درې شیان چې موږ جمع کو سره یو ځای کو نو دې سره موږ ته سره راځي فیکټري اوور هیډ موږ سره راځي یا اوور هیډ هم ورسره موږ ورته ویلی شو or all the manufacturing cost expect د ډایرکټ مټیریل اینڈ ډایرکټ لیبر یا ټول هغه مصرف په مانیفیکچرینګ کې موږ یو تولید جوړو هغه ټول مصرفات علاوه د ډایرکټ مټیریل او ډایرکټ لیبر نه علاوه د کارمندانو معاش او یا د هغه مواد خام چې موږ مستقیما په هغه کې استفاده کوو لکه چوکۍ کې ډایرکټ مټیریل موږ څه ده چوکۍ جوړولو کې موږ سره ډایرکټ مټیریل اوسپنه ده او لرګی ده موږ سره د نه علاوه نور څونه مصارفات چې دي هغه ټول موږ سره په ذکر راځي هغه هم موږ فیکټري اوور هیډ ورته ویلی شو نو کله چې اوس ګوره $2000 موږ سره انډایرکټ مټیریل کاست شو انډایرکټ لیبر کاست موږ سره فور ایگزامپل $1000 شو او $500 موږ سره انډایرکټ ایکسپنسز شو نو موږ ته کله چې دا شان راکړي وي موږ معلوموي سو فیکټري اوور هیډ موږ څنګه معلومو نو 2000 جمع 1000 جمع 500 موږ سره 3500 روپۍ موږ سره ټوټل فیکټري اوور هیډ موږ سره دونه کاست راغی بیا د اوور هیډ کې موږ سره مختلف ټایپس دي موږ سره مختلف اقسام دي موږ سره د فیکټري اوور هیډ یا اوور هیډ نو اول موږ سره پروډکشن او فیکټري اوور هیډ د موږ سره اف او ایچ چې موږ ورته وایو دوم موږ سره افیس ان ایڈمنسټریټیو اوور هیډ د موږ سره او دریم موږ سره سیلینګ اوور هیډ ده څلورم موږ سره ډسټریبیوشن اوور هیډ ده دا هر یو اوور هیډ به موږ تفصیل سره بیانو چې پروډکشن او فیکټري اوور هیډ څه شی ده کوم وخت کې استفاده کیږي سره کم معلومیږي دوم موږ سره افیس ان ایڈمنسټریټیو اوور هیډ ده دا چې د موږ سره اداري کارونه ایڈمنسټریشن موږ اداري کارونه
ورته وایو. دې کې کوم مصرف ته هغه څنګه کالکولیټ کیږي، څنګه معلوموي چې موږ بل موږ سره سیلینګ اوور هیډ دا فروشات واقع کم اوور هیډ راځي موږ سره، بل موږ سره ډسټریبیوشن اوور هیډ د موږ سره سه توزیع کوو موږ کله تولیدات مشتری ته یا ریټیلر ته یا هولسیلر ته کوو یا پرچون ته، نو هغه وخت کې کم اوور هیډ موږ سره راځي هغه ډسټریبیوشن اوور هیډ ده. نو دا هر یو موږ تفصیل سره وایو چې کم اوور هیډ کوم وخت کې استفاده کیږي او څه معنا یې ده. پروډکشن اوور هیډ یا فیکټری اوور هیډ هم موږ ورته ویلی چې دا کوم اوور هیډ ده. پروډکشن اوور هیډ از آلسو ټرم ایز فیکټری اوور هیډ. پروډکشن تولیداتی اوور هیډ ته موږ فیکټری اوور هیډ هم ورته ویلی شو. فیکټری اوور هیډ انکلوډز indirect material, indirect labor and indirect wages which are incurred in the factory. For example, rent of factory building, repairs, depreciation, wages of indirect worker, etc. نو دا موږ سره فیکټری اوور هیډ یا پروډکشن اوور هیډ موږ سره په درې شیانو باندې مشتمل ده: indirect material, indirect labor او indirect wages. د درې شیانو نه دا فیکټری اوور هیډ یا پروډکشن اوور هیډ جوړ شوی ده. سه indirect material موږ وویل ټول هغه مواد لکه فور ایگزامپل ته ورکړي دي چې ورکړي دي موږ سره فیکټری اوور هیډ کې موږ سره دلته خوندې ورکړي، خو فیکټری اوور هیډ کې موږ سره indirect material موږ سره کم میټیریل دی، هغه میټیریل دی چې هغه لیبریکینټ موږ سره وګوره، آیل موږ سره وګوره، یا د نه علاوه نور ګلو موږ سره دی، سریش موږ سره ده، لیبریکینټ آیل موږ سره هغه آیل دی چې هغه استفاده کوو جلا ورکولو کې استفاده کیږي. نو دا موږ سره indirect material دی. د مصرف جمع indirect labor چې موږ wages of indirect worker چې هغه کسان ډایرکټ مستقیم پروسې کې نه شامل هو بیا هم موږ یو مصرف ورکوو، هغه معاش ورکوو ورته، هغه ته indirect worker ورته ویل کیږي. indirect wages موږ سره یا indirect expenses موږ ورته ویلی شو. سوري دلته indirect material, indirect labor, indirect expenses دا بل موږ سره دي which are incurred in the factory. هغه فیکټری کې موږ لاس راوړو، دا باید موږ اصلاح کول ته اشتباه شوی د indirect expenses موږ ورته ویلی شو. expenses موږ سره دي. نو دا درې شیان چې کله یو ځای سي نو جمع یې کړو موږ دې ته موږ فیکټري اوور هیډ یا اوور هیډ ورته ویلی شو. چې کرایه د بلډینګ موږ سره indirect expenses ده. ریپیر موږ سره چې ریپیر کوم پیسې موږ ورکوو، ترمیم کوو موږ، ماشین خراب شي یا بلډینګ خراب شي نو کارمندان ته چې کوم پیسې موږ ورکوو یا دته کوم مواد اخلو نو دغه موږ سره ایکسپنسز کې راځي. ډیپریسیشن هم موږ سره ایکسپنسز دي، indirect expenses دي موږ سره. ویجز موږ سره وګوره روزموز چې موږ ورکوو ورته کارمندان ته. of indirect worker کم کسان موږ سره یو ورځې لپاره کار کوي، یو ساعت لپاره کار کوي، هغوی لپاره چې کوم روزموز ورکوو نو دا ټول شیان موږ سره په څه کې راځي؟ فیکټري اوور هیډ کې راځي. که چېرته اوس تاسو ته ویلی وي چې ریپیر کاسټ درکړی وي، رینټ آف فیکټري درکړی وي، ډیپریسیشن درکړی وي، او ویجز آف انډایرکټ ورکر درکړی وي، او لیبریکینټ آیل کاسټ درکړی وي، دا څه ورته وایي چې فیکټري اوور هیډ پیدا کوي. نو تاسو به دا ټول شیان راجمع کوئ، هغې نه پس موږ سره څه راځي؟ موږ سره به فیکټري اوور هیډ راځي یا پروډکشن اوور هیډ موږ سره راځي. نو دا موږ سره اول ټایپس د اوور هیډ و چې هغه ته موږ فیکټري اوور هیډ یا پروډکشن اوور هیډ موږ ورته وایو. دوم اوور هیډ موږ سره آفیس اینډ ایڈمنسټریټیو اوور هیډ ده. موږ سره دفتر لپاره یا اداري کارونو لپاره چې کوم اوور هیډ موږ استفاده کوو هغه څه ده. آفیس اینډ ایڈمنسټریټیو اوور هیډ از د indirect expenditure incurred in formulating the policies, establishment of objective, planning, organizing and controlling the operation. آفیس او ایڈمنسټریټیو اوور هیډ هغه اوور هیډ دی چې دې کې موږ سره غیر مستقیم موږ کوم شیان چې اخلو پروسې لپاره چې هغه پروډکشن لپاره دونه ضروري نه وي یا پروډکشن کې هغه مستقیم نه شاملېږي، هغې لپاره چې مصارفات موږ کوو. incurred in formulating the policy یا پالیسی جوړولو لپاره، پالیسی تطبیقولو لپاره کوم مصرف څه کېږي. establishment of objective اهداف تعینولو لپاره
چې کوم مصرفونه کیږي پلان گزاري لپاره کوم مصرف موږ کوو ارګنایزینګ پلان لپاره موږ سره څه مصرف کیږي پیپر موږ مصرف کیږي موږ سره پرنټینګ موږ مصرف کیږي نور شان مصرف کیږي ارګنایزینګ اینڈ کنټرولینګ د اپریشن او منظم کول او کنټرول عملیاتي کارونه د ټولو لپاره چې کوم مصارفات کیږي پالیسي جوړولو لپاره اهداف تعیینولو لپاره پلان گزاری لپاره یا اپریشن کنټرولولو لپاره چې کمرې لګیږي نور شان لګیږي یا منظم کولو لپاره چې باید مونږه زه ورته منظم کو هر یو ته خپل شیان ولګو نو هغه مصرفونه چې دي دا ټول دفتر کې څه کیږي اداري کارونه لپاره څه کیږي دا ټول ته څه ویل کیږي آفس اینڈ ایڈمنسټریټیو اوورهیډ یعنی اداري کارونه لپاره اوس ګوره پالیسي جوړول موږ سره چی کار د اداري کار ده موږ سره د منیجمنت کار ده نو دې لپاره پیسې مصرفو نو کاست اکاونټینګ کې د پیسو ته دا مصرف څه کیږي دې ته موږ آفس ایڈمنسټریټیو اوورهیډ ورته ویلای شو اهداف تعینولو لپاره چې کوم پیسې جلسه کیږي یا هغې لپاره نور شان موږ اخلو نور پیسې پې لګو نور مختلف نور اسنادونه جوړو شان جوړو نو هغه ټول پیسې چې مصرفي کې ټول په څه کې راځي آفس ایڈمنسټریټیو اوورهیډ کې راځي پلان گزاري پر چې کومه کو جلسه جوړ کړی وي موږ اسنادونه اخلو چاپوي یا پرنټینګ کو هغه پر سکینر پرنټر شان د مصرفونه چې دا ټول څه کې راځي دا آفس ایڈمنسټریټیو اوورهیډ کې راځي موږ سره all office and administrative expenses like rent, staff salary, postage, telegram, journal expenses, etc. are example. نور مثال نه موږ سره چې دی رنت کرایه موږ سره دفتر کرایه موږ سره دی بلډینګ کرایه موږ سره دا هم موږ سره څه کې راځي دا موږ سره آفس ان ایڈمنسټریټیو اوورهیډ کې راځي موږ سره سټاف سیلری چې کومه ده هغه هم موږ سره د کوم کارمندان موږ سره کار کوي هغه ماشینونه چې موږ ورکو هغه موږ سره آفس ایڈمنسټریټیو اوورهیډ کې راځي پوسټیج موږ سره ده ټیلیګرام موږ سره ده چې کوم موږ کو پوسٹ په ذریعہ کم شان لیږو کوم خطونه لګو کوم ایمیل لیږو یا عام مصارفات روزمره چې کیږي په شرکت کې خوراک موټر شیان تیل دا شیان ټول په ذکر راځي د آفس اینڈ ایڈمنسټریټیو اوورهیډ کې دې مثالونه دي موږ سره موږ دې مثال ورته ورکوای سو دا موږ سره دوم قسم اوورهیډ موږ سره اوسه کې آفس ایڈمنسټریټیو اوورهیډ موږ سره دریم قسم اوورهیډ موږ سره کم اوورهیډ دا دریم قسم اوورهیډ موږ سره سیلینګ اوورهیډ د موږ سره یعنی فروشات وخت کې کم مصارفات تر سره کیږي هغه کم مصارفات دي selling overhead is the indirect expenses which are incurred for promoting sale فروشات لوړولو لپاره فروشات زیاتولو لپاره کوم غیر مستقیم مصارفات چې موږ تر سره کوو هغه مصارفات په کوم نوم یادېږي سیلینګ اوورهیډ په نوم یادېږي د دې نه علاوه سټیمولیټینګ ډیمانډ پوره کولو لپاره سیکیورینګ آرډر اینډ ریټینینګ کسټمر فرمایش د مشتریانو لاسته راوړل او مشتریان جذب کول فار ایگزامپل ایڈورټایزمنټ سیلز مینز کمیشنز سیلری آف سیلمین ایٹسیکټرا نو کوم مصارفات چې مونږه مشتری جذب کولو لپاره فروشات زیاتولو لپاره او نور دغسې د مشتری ډیمانډ لاسته راوړلو لپاره مونږه چې کوم مصارفات کوو چې هغه مصارفات مونږ سره مثال په طور باندې اعلانات دي مونږ سره د فروشنده لپاره چې کم کمیشن مونږ ورته ورکوو چې دونه شیان دې خرڅ کړل دونه پیسې تا ته پکې درکوو یا پرسنټیج که مونږ ورته نیولی وي یا سیلریز آف سیلمین یا کوم معاشونه چې مونږ فروشندگانو ته ورکوو یا چې کوم تاسو به خیال کړی وي دلته تاسې یو شرکت سه واوچرې تقسیموي په هغه کې نو د هغې لپاره چې کوم پیسې مونږ ورکوو یا خلکو ته هغه ورکوي شرکت لپاره کې معلومات ورکوي نو هغه سړي ته چې کوم پیسې مونږ ورکوو دا تولید سره دومره مستقیم شامل دی غیر مستقیم دی اپریشن سره شامل دی نو دا مصارفات ټول په څه کې راځي سیلینګ اوورهیډ کې راځي ځکه دا ټول مصارفات مونږه فروشات زیاتولو لپاره مونږه تر سره کوو مشتریان جذب کولو لپاره مونږه تر سره کوو او د مشتری ډیمانډ لاسته راوړلو لپاره مونږه څه کوو تر سره کوو دا دریم قسم اوورهیډ موږ سره سیلینګ سره فروشاتو سره تعلق ساتي څلورم قسم اوورهیډ موږ سره ډسټریبیوشن اوورهیډ دی موږ سره ډسټریبیوشن اوورهیډ څه ته ویلی سي these costs are incurred from time the product is packed until it reaches to the destination cost of warehousing
cost of packing, transportation cost, etc. are some of the example of distribution overhead. Distribution overhead کې موږ سره وګوره کم کله چې موږ هغه ټول مصرف چې کله د تولید د پیکینګ له وخت نه شروع کیږي تر څو پورې چې دا تولید موږ هولسیلر پورې نوی رسولی، نو دغه ټول مصارفات کې هغه کې موږ سره د ویر هاوسینګ مصارفات دي چې موږ شیان ذخیره کوو بیا یې هغه توزیع کوو، هغې نه پس نو د هغه کرایه د هغه مصارفات، کاسټ آف پیکینګ د پیک کولو یا بسته بندي چې موږ کوو د هغې مصارفات، ترانسپورټیشن کاسټ مصارفات د ترانسپورټ چې دا موږ انتقالو شرکت نه ویر هاوس پورې، بیا ویر هاوس نه موږ ریټیلر ته یا هولسیلر ته انتقالو، دې باندې کوم مصارفات راځي. are some of the example of distribution overhead. دا موږ سره څه مثالونه دي ډسټریبیوشن overhead. ډسټریبیوشن من توزیع کول، نو کله چې تولید کله جوړ سي نو جوړېدو نه پس بیا پیک کیږي، بیا ذخیره کیږي، هغې نه پس بیا ځي ریټیلر ته یا هولسیلر ته، بیا هولسیلر مشتری باندې خرڅوي. نو دغه پیکینګ نه پس څونه مصارفات په تولید باندې راځي تر څو د هولسیلر یا ریټیلر ته رسیږي، هغه ټول مصارفات موږ په کوم نوم باندې یادو؟ هغه ټول مصارفات چې راجمع کړو موږ ډسټریبیوشن اوورهیډ په نوم باندې یادېږي موږ سره. چې هغې کې موږ سره ټرانسپورټیشن کارت دی، پیکینګ کاسټ ته موږ سره، ټرانسپورټیشن کاسټ ته موږ سره، ویر هاوسینګ کاسټ ته موږ سره، دا ټول کاسټ موږ سره په کوم نوم باندې یادېږي؟ دا موږ سره ډسټریبیوشن اوورهیډ په نوم باندې یادېږي. که چېرته تاسو چې اوورهیډ آئیډنټیفای کوي چې هغه کې پیکینګ کاسټ ورکړی وي یا ویر هاوسینګ کاسټ ورکړی وي یا رینټ آف ویر هاوس ورکړی وي یا ټرانسپورټیشن اوټ، موږ سره دوه قسمه ټرانسپورټیشن کاسټ ته موږ سره وګوره. یو ګوره کله چې موږ خام مواد واخلو شرکت ته یې راوړو نو هغې ته موږ ټرانسپورټیشن ان ورته وایو، ټرانسپورټیشن ان د موږ سره. او بل موږ چې تولید کله جوړ کړو او دا تولید بیا رسوو مشتری پورې، نو دته موږ ټرانسپورټیشن اوټ کاسټ ورته وایو. دا دوه کاسټ باید تاسو آئیډنټیفای کړئ چې ټرانسپورټیشن کاسټ موږ سره په دوه قسمه ده. یو ټرانسپورټیشن ان ده چې خام مواد شرکت ته راځي یا څونه تولید تیار جوړ شوی تولید موږ یو شرکت ته راوړو، هغه هم ټرانسپورټیشن ان کې راځي چې په دې باندې څونه مصرف راځي. نو دا موږ سره بیا سی جی ایس کې راپور چې کوم ده په هغې کې موږ ذکر کوو چې دا باید هلته ذکر سي. د نه علاوه ټرانسپورټیشن اوټ چې دا کله تولید چې جوړ سي پیک سي بیا هغه موږ څه کوو خرڅولو لپاره لیږو په موټر کې یا کشتۍ په ذریعه باندې یا یې د تیارې په ذریعه باندې، دا هغه کاسټ ته موږ ټرانسپورټیشن اوټ کاسټ موږ وایو. دا موږ سره ټول په څه کې راځي؟ ډسټریبیوشن اوورهیډ کاسټ کې راځي. اوټ صرف ډسټریبیوشن اوورهیډ کې راځي. ان چې دا هغه موږ سره بیا بیل کاسټ ده هغه موږ بیا بل ځای کې وایو او پوهېږو په هغې باندې. دریم څلورم قسم موږ سره چې ده پنځم قسم کاسټ موږ سره چې ده هغه موږ سره اکچوال فیکټري اوورهیډ ده. اکچوال فیکټري اوورهیډ ده یو اپلاید فیکټري اوورهیډ ده. اکچوال یعنی هماغه اصلي اوورهیډ څه شی ده؟ اکچوال اوورهیډ consists day-to-day cost and expenses that are actually incurred in the company. actual overhead کا هغه فیکټري overhead وي، سوري فیکټري overhead دلته صرف ذکر شوی ده. actual فیکټري overhead موږ سره کم فیکټري overhead ده. actual فیکټري overhead روزمره چې کوم مصارفات کیږي، یو خو مخکې مخکې ویلو چې دونه دا مصرف ده، دونه دا مصرف، دونه دا مصرف ده، هغه مخکې چې دا هغه موږ ته هغې ته موږ څه وایو؟ هغې ته اپلاید فیکټري overhead وایي چې مخکې موږ تعین کړی وي یو ریټ چې په indirect material دونه مصرف، د indirect expenses دونه مصرف او د indirect wages labor چې د دونه مصرف، دا ټول څه موږ راجمع کوو نو دا دونه ریټ یې راځي. نو هغې ته موږ اپلاید فیکټري اوورهیډ وایو چې مخکې موږ ریټ ځان سره تعین کړی وي. او اکچوال اوورهیډ څه ته وایي؟ اکچوال اوورهیډ هغه ته وایي چې consists day to day cost and expenses that are actually incurred in the company. روزمره چې کوم موږ تولیدات کوو یا تولیدات جوړوو یا پروډکشن کیږي، نو روزمره چې موږ سره اصلي کوم د فیکټري اوورهیډ انډایرکټ مټیریل مصرف راوځي یا انډایرکټ ایکسپنسز یا انډایرکټ فیکټري لیبر چې ده، دغه څه موږ سره اصلي موږ سره چې کوم راوځي چې موږ روزمره یې ګورو، نو هغو ته موږ څه وایو؟ هغې ته موږ اکچوال وایو.
باید په دې دوړ کې تاسو فرق وکړئ چې اکچوال فیکټری اورهیډ کم ده او اپلایډ فیکټری اورهیډ کوم ده. اپلایډ فیکټری اورهیډ مخکې سمون کم ریټ تعین کړی وي چې فور ایگزامپل اوس سمونږه د انډایرکټ مټیریل انډایرکټ ایکسپنسز او انډایرکټ لیبر درې واړو کاست جمع کړو نو مونږ وایو چې پر هاور فیکټری اورهیډ مونږ سره څونه راځي. فیکټری اورهیډ مونږ سره $15 ده. فیکټری اورهیډ مونږ سره ریټ چې ده هغه په ساعت باندې مونږه فیکټری اورهیډ دونه استفاده کوو. مخکې مونږ تعین کوو چې مونږ سره فیکټری اورهیډ دونه ده نو دې ریټ ته مونږ څه وایو ته اپلایډ فیکټری اورهیډ وایي. بیا چې کله مونږه اکچولی پروډکشن هلته جوړ کو تولید جوړو نو مونږ سره په یو ساعت کې چې مصرف یې مونږ وسنجوو بیا هلته چې روزمره مونږ سره راوځي اصلي چې کوم ده هغه مونږ سره فور ایگزامپل 5.5 راووته یا 4.5 راووته ډالر په یو ساعت باندې. نو هغه چې مونږ سره راووته هغه ته مونږ څه وایو هغه ته مونږ اکچوال فیکټری اورهیډ. ځینې وخت کې اکچوال او اپلایډ یو قسم هم راوتی سي. ځینې وخت کې فرق وي. اپلایډ مونږ یو قسم تعین کړی وي او اکچوال چې ده هغه مونږ سره بل قسم راوځي. نو دې دواړو ترمنځ فرق باید تاسې وپېژنئ چې اکچوال کم اصلي حقیقي چې راوځي تولید جوړولو نه پس او اپلایډ چې ده هغه مونږه تعین کړی چې وي هغې ته مونږه اپلایډ وایو. دا مونږ سره مختلف فیکټري اورهیډ چې مونږه ډسکس کړه په دې لیکچر کې.